غریبي ډېره وه چې مونږ مزدورۍ له وتو ما او د حاجي په نیمه شپه مسافرۍ له وتو روانو مونږ په ستړي ستړي منزل د کور نه لرې ډېر په لرې منزل زه به یې ځان سره بدن کې لکه ساه اخیستم زه ډېر ماشوم وم چې پلار به مې په شا اخیستم د کور نه لرې مو زړه چاودې زندګي کوله یو ورځ مې پلار په سرو غرمو کې مزدوري کوله سترګې پې تورې شوې او زرې زرې مې پلار را پرېوت زړه به مې درد نه کوي خدایه چې چنار را پرېوت چې اسرائیل مې کله خوږ دادانه ساه اخیسته ما په ژړا ژړا نامه د خوږ دادا اخیسته په جنازه کې مې پوټي پوټي خپل کور ته راوړ خدای په سرو وینو کې پلار مې خپلې مور ته راوړ ورونو او خویندو مې په کور کې یوه غوغا جوړه کړه د پلار ملګرو مې کوڅو کې هم جړا جوړه کړه د جنازې د کټ نه مخکې چې د پلاره ځمه څه زنګېدلی زنګېدلی زه په لاره ځمه چې پلار مې وسپاره واپس دې کله کور ته راغلم کور مې هغه پخوانی نه و خو بس ګور ته راغلم حیران ولاړ ومه د چا مینه زمانه غواړي هغه وړې خویندې مې ستا مینه زمانه غواړي د حاجي دې سکو وړې خویندې مې بیا بیا وایي سم غریب نیولی شم چې څوک چاته دادا وایي هر څوک مې بد ګڼي د زهرو په شان تریخ یم داجي دا ستا د مرګ نه پس بلا سختو سمخ یم داجي تا خو ویل چې زه به ستا نه ښه استاد جوړومه ستا به صفت کېږي بچیه ستا نه باز جوړومه په دې خفه نه یم چې ښار کې مزدوري کومه ستا نه بغیر به پلاره څنګه زندګي کومه چې په ژړا شمه نو ځان له د لاسه ورکوم یوازې ناست یم خپل ځان له حوصله ورکوم ستا د یان هغه د یان نه یم نیمګړی یمه ستا نه بغیر په هر یو کار باندې زه ستړی یمه زه د مریدو مو قسم دی ته مې پیر وې داجي راته معلومه شوه چې ته مې د ملا تیر وې داجي